نو چې روټي بچول تیاروم جو لیټ شمنو بی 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 بیمار زکه نا وخت راوز وی دویم سوال کوي وی دویم سوال څه دی وی دې د شپې چالن راوزي او د ورځې نه دا خلکو تر شپې مسلې راځي وی ورک جواب وی حضرت ورځ می مخلوق لور کړي دا او شپه می خالق لور کړي دا ورځې فیصله وکما نو په مصلا ادریګم هغه فیصله د شپې الله ته اورو چنن می دا فیصله کړي ورځې به فیصله کولې او د شپې به په مصلا ولاړو هغه فیصله به د الله په دربار کې اورولې چې غلطه فیصله خو می نه دا کړي چرته نو شپه د خالق دا ورځ د مخلوق ته وی دریم اعتراض وی اب تک یو چوٹی کئی بے تپوس اور تمی حضرت دق یو جوڑا می دا ڈبل دا بل جوڑا مشتن نو دا اوین زما پا اب تک یو ورس خوال پی جمع شوی نو بیارا سر بل کپڑا نی نو زان نمی سادر کور توکڑی بار تراوتی نشم دا عورت دا پتولو را سر سنی جو دا جوڑا غرمو تا پرتی زکور ناسی منو دا یو ورس چوٹی پا دی کی گی چی بیارا سر بل جوڑا نی دا د حمص د علاقې گورنر ول امام العادل عادل حکمران چې دعا غواړي الله قبلی مونږه سې د عادل نوم اورېدلې دی صرف نوم هم زوت کړی دی عادل پی جنونه چې عادل حکمران څه ته وایي عادل حکمران څه ته وایي خلق راغې ملاقات لوي این وي ورشه په جمعات کې به اینو چې لاړه ځان له ښکلې په جمعات کې هو دا امیر المؤمنین دی دا لو کان بعدی نبی لکان عمر دا هغه دی وی آو ته سره خو څه نشته دی بس هغه ورته وی انصاف چې دی دا د بنده قلا ده انصاف قائم که بن آبادې مه جوړوه دا ستا قلا ده بس دا به دې حفاظت کوي انصاف ستا قلا ده خلق به ورسره دسې میلوش اوبه یې لیدو امیر المؤمنین د شپې راوتلی دی د قوم حالت معلوموي قوم حالت معلوموي بچي ولیدل دیر په تکلیف حالت کې دي تکلیف په حالت کې دي مور ته جاړي سمدستی لال د بیت المال نه هغې له سامان راوړو سامان یې وردنده کړ سامان بچو ته پروت دی بچی ناست یو دې ورنه هغه غلام یې وی دسې د اوتر په حالت کې بار ناسو سامان یې دنده ولېږه بچوله او دسې لکه اوتر اوتر بار ناسو ما وی زونه وی چې نه صبر وکړه چې کور کې هغه ماشومانو له هغه سامان پوخ شو که نه هغوی وخوړو لبې شروع کړې دي ماشومانو وخندل وی ما ته وی چې راځه چې وځو ما چې ولې وی ما ته وی چې ما دا ماشومان په جړه لیدلي وو نو مای که قیامت کې الله عمر ادری ورته وی چې عمره رضی الله تعالی عنه دې ماشومانو ستا په دورې خلافت کې جړلي وو ما له د هغې وښکو جواب پکار دی زه د هغې وښکو تپوس کوم زبوان چې یا الله عمر د اغه پوری په اغه ځای ناسو چې سو دی ماشومانو خندلی نه والله د جړا جواب په خندا والله ز الله پاسې دلم چې ما د دې ماشومانو خندا دي ما د دې ماشومانو خندا دي نن سبا تاسو د غریب د حالت وګوره دا تکلیف وګوره الله اکبر چغې وخلی چغې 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 دا کم حالت ته ورسیدلو د خدای د رضا لپاره نور پرې دی خلق پسې نه وایو د خلقو نه ګیلې نه کوو د دې خپلو مالدارانو نه ګیله کوو د دې خپل کلي کلي دا مالداران راولګی او د دې غریبانانو لږ فکر وکی د دې غریبانانو لږ خیال وساتی بل چا نه ګیلې نه کوو خیر دی د کلي مالدار راپاسی او د کلي د غریب خیال وساتی د خپل نسب مالدار راپاسی او د خپل نسب د غریب خیال وساتی هم به ور وټکو کونډه به راوځي هو پپو هو مورې هو خورې دا مې تا له وړه راوړي هغه وایي بچیا خدای دې لوی کړ خدای دې لوی کړ هغه دعا کوي دې کونډې ته رستو وایي وایي صبر وکړه زما یو درخواست دی هغه کونډه وایي چې څه درخواست به کوي نو دې ورته وایي هغه ورته وایي څه درخواست دی نو دې ورته وایي وایي یو تصویر وباسمه د دې تروړې سره چې فیسبوک لی ورکم چې دا تاون چا کړی چې هغه ته خو پته ولګي که نه چې تاون یې کړی هسې د دې کونډې ډبس وایي هسې دا ځان له په دې غلي په دې ګوټ کې کینئ که نه ځان له کینئ لږ په دې ګوټ کې او دسې فرض کا دا بده مه ګڼه په ځان دسې فرض کا چې ته مړې او ستا ټبر کونډې وړله اورله څوک تروړه راوړي
ستا ټبر لیور کې وای پپو یو تصویر دلې وباس دا به ته برداشت کې دا به ته برداشت کې ولې دا پبل راولي ولی دا پبل راولي ناغه کوند سوچ کې ناغه خپل خاون ورته را یاد شي خاون په قبر کې پروت دی نړۍ کې وای وای که زما په خاون نن د خور سلې نوې ولاړ نن به زما په عزت لبې نه کېدي په دې عزت مې ځکه لبې کېږي چې په خاون مې د خور سلې ولاړ دی خاون که د کوسی ملنګي خو ښځه پې پټوي خاون که ګاډۍ چلی خو ښځه پې پټوي څوک یې د عزت سودا نشي کولی نو هغه هغه خپل خاون را یاد کړي وایي دا نن زما د عزت باندې لبې ځکه کېږي چې نن مې خاون باندې د خور سلې ولاړ دی بیا دې خپلو بچو ته ګوري وایي سبا به دا بچي غټ شي نو دې ته به خلک پیغور ورکوي چې زما تصویر په فیسبوک چلېدلی